السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران دوستان خدای دی وکي چې روغ او جوړ بهست دوستان نن راځو د سین صاد او طا غین ف د دې حرفونو نن وایو چې د جیم سره څنګه مرکبه د دې جوړیږي هغه مرکبات څنګه دی په څه ډول لیکل کیږي تاسو دا ویډیو تر پای پر را سره تعقیب کی انشاءاللہ زید میں نادر کوم چې تاسو به څه زده کړی جنې وکی دوستانو راځو د جیم او سین حرف دی په همدې شکل سره جیم او دغه رقم یې هم د سین برخه دې شکل سره وروسته د سین دم نه ده په همدې شکل سره د سین دا قسمت هم یو نیمه نقطه دا هم یو نقطه او دا رقم دا قسمت دلته باید یو نقطه ځای کی دا رقم دا قسمت باید دلته یو نقطه ځای کی د جیم نقطه هم پر دې کړه اس راجو د جیم او سواد حرف دی چې په داسې شکل سره وروسته سواد همدې شکل سره او وروسته د سواد دم نه ده او دا رقم یې هم د جیم نقطه دا قسمت درې نقطې او دغه رقم دلته باید یوه نقطه او دا قسمت یې هم یوه نقطه دا یې هم درې نقطې په همدې شکل سره دوستان د جی او طا حرف دی همدې شکل سره وروسته هم د توا الف دی
او د هم د جیم او طا مرکبه په همدې شکل سره دوستان دوستان اوس راځو د جیم او عین حرف دی هم دې شکل سره او دغه رقم د جیم او فا مرکبه ده په همدې شکل سره لیکل کیږي دوستانو دا و د جیم او فا حرف د جیم او فا مرکبه چې دا قسمت دی هم یوه نقطه دغسې دا قسمت دی هم دلته یوه نقطه ځای تر دې ځای پورې مو خدای دې وکړي چې سر په خلاص شوی وي د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ چینل د سره سبسکرایب کړي د بیل تڼۍ وي تر څو نوې ویډیو په اپډیټ شکل تر تاسو پورې در ورسیږي نوموړې ویډیو د دوستانو سره شیر کړي او دغه رقم زموږ سره پاتې شي تر څو ستاسې خط په ښایسته ډول سره جوړ او تیار سی نور مو وخت نه نیسم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.